سلامونه نیکی هیلې او احترامات زم فخر کاکا خیل تاسو لپاره په دې خصوصي خبرونه کې حاضر یم. کتونکو د پی ټی ایم چې کومه غونډه په خیبر کې روانه وه په هغې کې د مختلفو ګوندونو مشرانو شرکتو کو او د دې نه وړاندې څنګه چې موږ په مختلف اوقاتو کې دا دې یاره ظاهره کړې وه چې ځینې داسې عناصر به دا غواړي چې په دغه غونډه کې د تشدد لار سوا شي او تندروي پکې راشي او د هغې په نتیجه کې داسې ناخوشګوارې پیښې وشي چې د هغې سیاسي حل نه وي. خو افرین دی وی د پی ټی ایم په مشرانو په خصوصا منظور جان باندې چې هغه د خبرو اترو لار خپل کړه او بیا هر کله چې د وزیر اعلی خیبر پختونخوا یمین ګنڈاپور له اړخه جرګه راوغوښتې شوه نو دام ډېره د ستاینې وړ ده چې په هغه جرګه کې یو ګوند هم د خبرو اترو نه انکار ونه کړ. که تاسو د جماعت اسلامي پروفیسر ابراهیم صاحب ګورې، که تاسو د عوامي نېشنل ګوند ایم ال ولی ګورې، او بل اړخ له که موږ وګورو او د نون لیګ امیر مقام صاحب هم موجود و، او بل اړخ له د وفاق له غاړې وزیر داخله محسن نقوي هم په دغه غونډه کې ناست و. د هغې نه څه موده وړاندې داسې خبرې اترې روانې وې، یعنی چې دا صوبې او د وفاق په منځ کې تړون ډېر ګران دی او اوس وفاق او صوبې خپلې لارې بېلې کړې دي. په خصوصي توګه که موږ وګورو د تحریک انصاف له اړخه چې کوم د احتجاج کال ورکړی شوی و، اسلام آباد ته تګ و، په ډی چوک کې مظاهره وه، هغې نه پس چې څه وشو نو ډېر د تلخو خبرو اترو تبادله وشوه په مرکز او د صوبې په منځ کې. خو بیا چې موږ وکتل د پی ټی ایم په ملګرو باندې ډزې وشوې، انسوګیس وشو، شهادتونه پکې وشو، نو یو پیره بیا حالات ډېر کړکېچن و. صوبه په ویر اخته وه او په داسې حالت کې د مرکزي حکومت لخوا دا ښه فیصله وشوه چې هغوی وزیر داخله هم راولېږه صوبایي حکومت، او بیا په تیره د وفاق نمایندګي ګورنر فیصل کریم کونډي صاحب وکړه. هغه فیصل کریم کونډي او الیمین ګنډاپور د چا په باره کې چې وینا کېده چې د دې دواړه د یو بل سوری په کاڼو باندې ولي، موږ وکتل چې هغوی په یو لاین کې ناست وو د وفاق له اړخه چې کوم وزیر داخله راغلی او د محسن نقوي سره، او بیا د دغې جرګې چې کومې خبرې اترې وې هغه د پی ټی ایم مشر منظور ته وکړې شوې او منظور د هغې خبرو سره اتفاق وکړو. بیا موږ وکتل چې نه صرف د جرګې اجازت ورکړی شو د پښتنو، بلکې د الیمین د خوا دا ورته پیشکش وشو چې یاره بهیي موږ به د دې چې کوم کوربه به وي هغه به د خیبر پښتونخوا صوبایي حکومت وي، او دغه رنګې چې کوم د پښتنو دا غونډه وه دا د جمعه خالی او اتواره پورې دا دوام لري. خو په دې کې زه به دا ګڼم چې په دې کې ډېرې خبرې اترې وشوې، مختلفو مشرانو خپل نظر مواندې که ډېرې داسې خبرې دي چې هغه ظاهره خبره د وفاق له پکارې چې په ایبانې اکشن والی، ځکه چې خصوصا په سدرن ډسټرکټ یا فارمر فاټا چې کومه ده په هغې کې ډېر خلک بېدرکه دي. وفاق ته د خبره باندې ځان پوهلي چې د شل کاله چې کوم جنګ تیر شوی دی په دې سیمه کې د هغې اثرات هم شته. نو بجای د دې ځکه چې که د پولې موږ پورې وګورو افغانستان جنګ وشو، امریکا خپل وطن ته واپس لاړه، افغانستان هم دغه شان ړنګ پرېښود، موږ ورته دا ویلی شو. خو بل اړخ لا په پاکستان کې دننه چې کوم عملیات شوي دي هغه د پاکستان حکومت کړي دي، هغوی چرته نه سي. نو دا د دوی ذمه واري ده چې د جنګ نه پس کوم حالات جوړ شوي دي په دې سیمه کې هغې ته دې توجه ورکړي، څنګه چې ما ذکر وکړو چې د چا چا نقصانات شوي دي هغه دې پوره کړي شي. همدغه رنګ یې که موږ وګورو د بده مرغه داسې فیصلې د ریاست لخوا شوي، مارکیټونه جوړ شوي دي، د دې خبرې نه هټ کر چې هغوی ته غالبا دا پته نه وه چې قبایلو کې د ځمکې تقسیم د نیکت پشمار کی. خو بس یو د هغې چې کوم خپل پلان و په حساب سره دوکانونه او مرکزونه جوړ کړل، خو د ځمکو تقسیم یو ډېر غټ چیلنج دی. دغلته کې د عدالتونو قیام ډېر غټ چیلنج دی. د بېدرکه چې کوم پښتانه دي د هغې ړومبې فیکس اینڈ فیګر راجمع کول، کوم چې منظور جان وویل چې کافي حده پورې د هغه ټیمونه دي په ټول پښتونخوا کې،
داغي ډیټا او شمار د بشمول د فارمر فاټا د زمزلا غوی دا ډیټا را جمع کړی دا او اوس پای باندې یو سنجیده خبرې اترې کول دي. همدغه رنګ افراسیاب خټک صاحب د انډیم چې کوم مشران دي نیشنل ډیموکراټیک موومنټ محسن داوډ په دې جرګه کې شرکت وکړو او راغلل ورته نو هغې چې کوم افراسیاب خټک صاحب پخپل ویزیټ کړی و د جرګې نو هغې خو د ډېر پخوانه د ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن د قیام مطالبه وه. زه دا ګڼم چې دا هغه یو سټیپ دی چې هغې طرف ته تلی شي. اوس چې کوم پارلیماني جماعتونه دي که هغه این پی ده که جمعیت العلماء اسلام دی که جماعت اسلامي ده که نون لیگ دی که پیپل پارټي ده که پی ټی آی ده هغې له پکار چې د دې ډاکومنټس په بنیاد باندې وفاق سره خبرې اترې وکړي بجای د دې چې د دغه شان کله پہ بین لګوه کله پہ ډزې کوه. دا خو داسې ښکاري چې لکه ځینې خلک دا غواړي چې دا معامله تشدد طرف ته لاړ شي او پښتون ځوان پر تشدد شي. مونږ ته دا وینا شوې وه په تېرو ورځو کې چې یعنې د پی ټی ایم ځینې اقدامات هغه مونږ جایز نه ګڼو. کم اقدامات دا اقدامات چې د افغانستان جنډه دی دلته کې په پاکستان په خاوره باندې پورته کړی شي یا داسې نعرے بازی دی وکړي شي چې کوم باندې ریاست ته چې کوم ځینې عناصر دي هغه اشتعال کې راشي او هغې خپل رد عمل شروع کړي او د هغې په جواب کې دغه ملي غورځنګ چې کوم دی دا هم رد عمل شروع کړي. نو داسې خبرې هم کېدی د چندو خبرې هم شوې وې خو د دې نه وړاندې هم دغه قسمه تورونه په پی ټی ایم یا په منظور جان باندې لګېدلی شي په هغې کې اخر کې هېڅ حقیقت نو. نو که داسې څه هم وي نو د پی ټی ایم یا د مرکز چې کوم مشران دي هغې کېني او دا صورت حال دې واضحه کړي چې که ځینې شکوک شبهات د پښتنو سیمو نه بار خلکو په ذهن کې نو چې هغه هم لرې کړی شي ځکه چې په پاکستان کې سندھ هم شته بلوچستان هم شته پنجاب هم شته او کوم چې قومونه دي هر قوم خپل خپل ریزرویشن لري هر قوم خپل خپل ګیلې لري. خو دا ښه خبره ده چې پښتون قوم په مجموعي توګه باندې داسې یو پلیټفارم دي ته ورکو او پارلیماني جماعتونو ته اوس دا پکار دي چې دا کیس مخکې پلیټ کړي. غټ امتحان به اوس په پارلیمان کې دننه د قوتونو وي چې څنګه پښتنو لپاره د خپل حق ګټي. تر دې دمه اوس موږ ته اجازه راکړئ په بل خبرونه کې به په نورو موضوعاتو سره خبر